لکه دا اوس چې نوی نوی زیږېدلی یم. د فلسفیانو سره خوا کې تیرې شوې شیبې، د شاعرانو د سپېڅلو زړونو مسته درزا، ما به ویل جوړې همدغه سرمایه لرمه، د زړه په دشته کې همدا یوه سایه لرمه. ما به ویل چې دا سرور به بل په هیڅ کې نه وي، د توره شپه کې به مې تش په څراغان نظر و. ما به ویل چې دومره نور به بل په هیڅ کې نه وي، که چا به دې نه علاوه د څه خبره وکړه. ما به د زړه دروازې زر ورپسې پورې کړلې، بغیر له دغو کیفیاتو مې څه نه پېژندل. که چا به نورې کیسې وکړې ما به نورې کړلې. بیا یوه ورځ مې ته ډیوې ته په ژړا ولیدې، درته حیران شومه چې شپه دې ترېنه بیرته غوښته. تصویر دې ټول ریزه ریزک پکې شیندلی پروت و، او ماته شوې آینه دې ترېنه بیرته غوښته. ما له دې نوې منظرې نوې وجود راکړلو. بیا چې دنیا ته مې کتل نو دنیا بل رنګې وه، لکه دا اوس چې نوې نوې زیږېدلی یمه، رنګونه بل رنګ ښکارېدل او رڼا بل رنګې وه. بیا دې نه پسته مې چې کوم کیفیتونه لرل، که څوک یې غواړي نو بېشماره غزلونه لرم. همدغې لارې نه مې نورې لارې وموندلې، راشه اوس وګوره چې څومره مزلونه لرم.